نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر صدق الله العظيم سورة التكاثر درشتم پارا یہ سورت التکاثر ہوئی زکا پدی سورت کی ابتدائی آیت کی لفظ دا تکاثر راغل سورت مکی سورت کی نبی علیہ السلام ہجرت نہ اڑان دی نازل اعتبار دا ترتیب قرآنی سرا یوسل بیم دین نازل دو پلحاظ سرا شپاڑسم پدی سورت کی یورکو ات آیاتند مکی صورت کی لکافرانو قباحت او بد انجام بیان شو پدی صورت کی ہم لکافرانو بد انجام ذکر کی شان نزول دی صورت دا سے دی مکہ مکرمہ کی دو خاندانو اسیدل یو دا بنی سحب او بل دا بنی عبد مناف دی پخبل منس کی دا یو بل پڑیر والے باندی یو بل سر مقابلہ شروع بنی سہم وی منگ ڈیریو او بنی عبد مناف کے منگ ڈیریو دا منگ ڈل ڈیر دا او دی بل جماعت کی زمنگ ڈل او جماعت غٹ کلچ تعداد خوش میرو نو بنی عبد مناف ڈیرو او بنی سحب پتعداد کے کم مردم شماری اکڑا بنی عبد مناف تے زیاد مخطل او بنی سحب کم مخطل نو بنی سحب دا مقابلہ بیلا یادی ودوی چسے بدا خطا سمنگ پجوندو اگٹلا اس بزو پخبڑ مرو پا مقابلہ چیزا منگ مڑی دیر دی او کستاس کلے چی قبرنا او مڑی وشمیرل دا بنو عبد مناف مڑی کمو او دا بنو سحب مڑی زیاد پجوندو کی بنی عبد مناف دیرو او پا مڑو کی زیاد مڑی دا بنی سحبو نو پا مڑو کی مقابلت دی اگٹلا اللہ رب العالمین دا صورت نازل چی تاسو یو بل سرا پا فخر دا دیروالی باندی دی غفلت کے واچو چی منگا ڈیریو کا تاسو ڈیری دی تاسو دو ککڑ تردی چی جواندی سکی چلالے مڑو لم چی مڑی قبرنا مکوش میرا تاستا پتہ اولگی چی تاسو انجام بسی ایمان نروڑے پدی فخر کیوی چی منگا ڈیریو کا تاسو ڈیری نمنگ مال دیر دی کستا مال دیر دی پدی باندی تاسان لجن خراب تاستا با علم پتہ اولگی چی کلستاسی یقینستر کی کلو شو اغبا کلاوی کی نمرک نمار تاس ایمان نلوڑی اور صرف دی یو بل سر دا فخر دا اولاد دا فخر دا مال اور دا فخر دا جماعت دا دیروالی دی غفلت کی واجو الایمان مرو استاسو کدی وقت کی مسوچ کو ایمان مرو دا بد انجام نو بچ او ایمان مرو نڑو بیا وستاس انجام باندې تاسو پیشی تاسو خامخا جہنم تزر نو پدی صورت کی اللہ رب العالمین دغه خلق قباحت بیان معلومه دا شو یو بل سره مقابله په مال کې په جماعت کې په اولاد کې دا طریقه د مسلمانانو نه الله تاسو کله مقابله وګورئ ہمیشہ دا پار مسلمان دا کافر نا افرادی قوت سرا او پمادی قوت سرا بدوالو کی کم ابتدانا مسئلہ دارا رہا کافران دیری مسلمانان کمی کافران سر سامان دیری مسلمانان سر کمی لیکن بیا ہم اللہ جل شانہ مسلمانان تبری ورکی زکر مسلمان سر ایمان دی دو مسلمان اگر قیمت زیاد تی تعداد کے بدی کمی وزن یہ ڈیر مسلمان بڑیر والے و کم والے تا نگوری مسلمان و اللہ بات توقل ساتھ نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم
غافل کړی تاسو د خپل یو بل سره فخر په اولاد او په مالونو د ډیروالي باندې یو وی زما بچی ډیر دی بل وی زما ډیر دی زمونږ ډله ډیره ده بل وی زمونږ ډیره ده یو وی زمونږ مال ډیر دی بل وی زمونږ ډیر دی غفلت کې واچو مقصد د نه ایر کړی دی او په دې کې لګیا حتی زرتم المقابر تر دې چې تاسو رسیدې ملاقات مو کو د مقبرو او د قبرونو ته ورپسې لاړ کلا سوف تعلمون خبردار زرد چې تاسو به پیشي په خپل انجام باندې په قبر کې ثم کلا سوف تعلمون بیا خبردار تاسو به زرد چې پیشي کلا لو تعلمون علم اليقين یقینی خبردار کچره تاسو پیشي په علم یقیني سره لترون الجحیم تاسو به خامخا وینئ جهنم ثم لترونها عین اليقین بیا بخامخا تاسو وینئ دا جهنم پسترګو د یقین د مشاهدې سره ثم لتسألن یومئذ عن النعیم بیا بخامخا تاسو نه تپوس کولی شي په دا ورځ د دنیا د نعمتونو په باره کې آیا نعمت د دې دپاره تاسو مقابلې وکړئ که د الله شکریه ادا نعمت خو د مقابلې دپاره نه دی نعمت د الله هر یو دا د شکریې دپاره چې د الله شکریه پې ادا کړي واخر دعوانا الحمد لله